نفسی اولیاء خباردو پتشمار کی نئی ہیچوک بخلو آزولی نشی یوم لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن دا سے ورز دا چی آگا ورز باندی بچوک خبری کولی نشی خلب آزولی نشی الا من اذن له الرحمن اللہ فرمائی چی خبر باغ سڑے گئی چی چالا چوک اجازت ورکی اللہ فرمائی الا من اذن له الرحمن آغا سڑے بخبر گئی چالا چی اللہ اجازت ورکی وقال صوابا اجازت نہ پس بہن داسے او داسے کی اسی گی دا خیال بساتی چکگاو غلط خبر دخلین و نوزی وقال صوابا چالا چھ اجازت ملاوشی اغبا ہم کوشش کی چھ خبرہ سیدھو کی چھو کی کدہ خبرہ ہونے کی ادب نہ خلاف خبرہ ہونے کی اللہ فرمائی چھ تاسو مانا بغیر بل چالا عبادت مکوے دغا کلمہ توحید منے کنی نوح علیہ السلام فرمائی زپتا سو باندے دا آزاد دو رضی دا قیامت نہ یرے گا ماں بیا چکلا اللہ حود علیہ السلام اخبر قوم تراولے گلو ہر نبی با چکلا اخبر قوم تا آسمانی کتاب قانون پیش کو خلق دو مسلمانان شول اگو خلقو با مسئلہ و منلا دیر خلق بداسیو چاہوی بوی چناو لیا داسیوی نا بزرگان داسیوی دا اللہ پا صفتنو کے بیولی عمل گریکڑل نا ہوا خلق بحلاک و تباشول بیا با اللہ بل نبی راولے گلو نو بیا کلا پروردگار عالم چی حود علیہ السلام راولے گو آغاق پر قوم تسوائی اللہ فرمائی وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا کلاچ ما عادیانو تا دا حبود ترزوے حود علیہ السلام راولے گلو چاہا دا حبود قوم سڑے ہو فقال آغوی یا قوم عبد اللہ ما لکم من الہ غیر اے خلقا اے زما قوم یو اللہ تا چگا ہوا ہے یو اللہ تا عبادت ہو کے آواز یو اللہ تا ہو کے خلق کوئی چھے عبادت پہ آواز منزتا ہوئی وظالمہ الدعاء مخل عبادہ آواز کول چگا وحل دا پولو نلو عبادت دے کلا چھتا باندی تکلیف راشی کلا تا باندی درد راشی نو تا چگا وحی چھی وح اللہ وائے اللہ دیتا آواز ہوئی دیتا دعا ہوئی یا اللہ وح اللہ وائے اللہ کلا چھتا آواز کہے نو اللہ فرمائی مانا بغیر بلچالا آواز خیر دیکھا کلا معشومی نہ پوئے گے نو بیا باوئی چھو آیا دے وایا با اچ پروانشتا غیر مکلفی آگا وقت تا صرف مور پلار پی جندلی تا دا خیال دے چھے پہ مالا مور را کئی کپڑے ماں باندے مورا گندی روٹے مالا مورا کئی ماں پاندے پلار فکر ساتی نستا نظر مور پلار نا اخوان نزیلا عقل دے کمزور ہے کلا چھے لگ غشوے تا پتہ لگے دا چھے اصلی پیدا کولو والا خالق و مالک زما مور پلار ندی بلکہ چوک دے مور دت سے نینا چھے کمی سپینی پیراوتی مالا اے اللہ دا سپینو پیو پیدا کولو والا تے اے اللہ دا وینی پمینس کے تکی سپینی پیر پیدا کولو والا تے اے اللہ بیا آگا مشینو نتا لگولے چاگا دا بدن نہ راو کاگے برائے راکھے جائے اے اللہ بیا دے حدی کے دا سے ملاوٹ کرے چنا غادر پنڈے اٹھیں گیری نہ غادر نرمی اے اللہ دے کے غذائیت تا پیدا کرے یا اللہ دا پلار چیز ما حفاظت کئی پروردگار عالم دا خو حقیقت کے ستا ڈیوٹی لگا والے دا اے اللہ مور پلار باندے تا دا ڈیوٹی لگا والے دا نو اصل رب اصل دپاللو والا اصل مالک اصل حفاظت کولو والا سوک دے اللہ فرمائی یا قوم عبد اللہ اے زما قوم حود علیہ السلام ہوئے صرف یو اللہ تا عبادت کرے اگلا آواز کرے نشتا مالکم من الہ غیر
نشتا بل الہ کریمہ با اجازت در کرے نشتا بل د فریاد اوریدلو والا نشتا بل جہنم نہ بچ کولو والا مگر صرف اور صرف سوک دے افلا تتقون آیا تاسو نیریگے دا اللہ نا تاسو تقوی نہ پیدا کرے وریگے دا اللہ نا بیا پروردگار عالم صالح علیہ السلام راولے گلو آغا ہم خبر قوم تام دقی کلمی تجدید کئی آغا ہم دائی و خبر کئی وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا کلاچ ما سمودیانو تا داغوید قبیلین صالح علیہ السلام راولے گلو داغوید قوم سڑے میں راولے دکا چه دو قوم سڑے ورطن را لے گے بیا ہوئی چه مڑا خدای خبر دا بچوکوی دا بکم سے نرا گلے مڑا دبان دے سے ہر شوئے یرا جیدہ دا سے او دا دا سے اخبر قوم کی دلوی شی چلویخ کالا تداغ کریر ہو گورے تداغ کریکٹر ہو گورے تداغ اخلاق ہو گورے داغ سچائی ہو گورے داغ دیانت داری ہو گورے داغ غیرت ہو گورے داغ صداقت ہو گورے بیاچے کلا چلویخ کالا تا طول قوم من لے وچے چلویخ کالا بات درتا ہوائی چیو اللہ تا عبادت کا ہوئی دا پنچ بھی رہے چیشے دا پنچ بھی رہے ما تیرا جمع کے ویلیو چه من درتے ہوئیو چه دا خپل زنانا مپٹے کے منگتے مرا لے گے تاویزنو لے ہم منتا مرا لے گے دمونو تے ہم منتا مرا لے گے نوی دا بچ بیریان اور چه سوک درتا ہوئی چه دا خکل خز مدنتا ماتا راولے گے یرا تاویز تے ماتا راولے گے ملائی خوگی کی زس موار مالائی دا ملا راولے خیٹے خوگی کی خیٹا مالا راولے علا جی مخی خوگی کی مخی مالا بربند کے دھڑے خخر دا چه شہری دھڑے خخر اللہ اکبر زہرانیم دو پختنو پر مازغو باندے زہرانیم دو دوی عقلتا چی کم سڑے در دوائی خور و لوندی پٹکا سنبھالے ہو ساتا توحید دے پٹ ہو ساتا دا توحید دے گورا شرک سرا گڑوڑ نکی گورا اللہ نا وقت کوا اللہ لوئے دے اللہ دور کولو والا دے اللہ ویلی دی چی خزا پٹا ہو ساتا دا اللہ تا دا پارا پیدا کرے دا وہی دا بچ گرے آچے کم وئی چھے نانا جواز استاخو ندا مڑا زمن کم پکی لگا جگہ سشتا دلتے راو لگے چی ہی دمونو والا شتا یرے چی دمونو والا شتے دی دتاویزونو والا شتے دی مڑا لگے راو لگا منگا کرا سوچو کوئی خوری نا دھری دیر خسارے چی شہرے اللہ اکبر دل کی پپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے اللہ فرمائی وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا کلاچ ما سمودیانو تدہا ہوئی د قبیلینا پیغمبر صالح علیہ السلام ورولے گلو آغت سلویخ کالا دہا ہوئی مینس کے تیر کرل ویچ دیر خسڑے دے بیا آوازو کیا قوم عبد اللہ ما لکم من الہ غیرو اے زما قوما عبادت صرف یو اللہ تو کے چلے یو اللہ تو ہے او مدد صرف یو اللہ نو غوارے صدقی و خیرتنا صرف یو اللہ پنم باندے ہمانے گورا دین صرف آگے دے چھے اللہ ہوئی کم سچے اللہ ویلی دی آگا ہمانے کم چی بزرگانو لکلی کم چی پیرانو لکلی کم چی مولیانو لکلی آگا ہمانے نخو مولا رب دے نخو پیر رب دے نخو بل چوک رب دے رب و الہ چوک دے شعیب علیہ السلام اللہ راولے گلو وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا مدین تا رب العالمین شعیب علیہ السلام راولے گو اگرہم دگا آواز لگولو قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرو اے زما قوما ولی تاسو نکوئے گے صرف یو اللہ تا عبادت کرے یو اللہ تا چلیوا ہے یو اللہ نا وقت کرے زکا چہدن سوا بلد فریادن اور دلو والا شتنا
کچری وینو من بغور پکڑے ویشتا دینا آغا یو رب دے آغا یو الہ دے آغا یو حاجت روا دے آغا یو مشکل کشا دے طور کائنات دا حضرت دست قدرت کے دے اللہ فرمائی چھے اے خلقو کراچی ابراہیم علیہ السلام منگولے گلو اے مشرکانو تاسو ہم ابراہیم علیہ السلام منے دا مشرکین مکہ چھو ابو ابراہیم علیہ السلام پڑے غٹا ستا منلو وی بیچے منگا دے ابراہیم علیہ السلام پا امتیو منگا آغا لوی پیغمبر پا ملت باندیو منگا آغا منو اللہ فرمائی چھے دیڑن دا قوم تدا سے ہوایا ورطا ہوایا چھے ابراہیم علیہ السلام ہم دا کی دوا اللہ فرمائی و ابراہیم اذ قال یا قوم اعبدوا اللہ واتقوه آغاز کچھ اے زما قوما یو اللہ تا عبادت کرے اور یرا خوف ہم صرف اور صرف دچانو کے اللہ فرمائی ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون اے قوما خیر مپدے کے رے چھے یو اللہ عبادت ہو کے یو اللہ نا وقت ہو کے یو اللہ حاجت روا مشکل کشا ہو گنے دینا زیادہ دا خیر خبر بلا یوسف علیہ السلام کراچی جیل تن نوتے دے جیل دیر دا محتاج ہو دے دیر دا مشکلات ہو دے دیر دا تکلیفن ہو دے آغا جیل کی دننا ہم آغا حاکمانو دا وقت سوال نکے آغا دا بزرگانو یاد افسرانو خوش آمدی و تعریفنا نکے آغا جیل کی دننا ہم دعوت چلائی یا صاحب السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار اغسر جیل کی دا سے خلق وقتے چاہوی دا حاکمانو تعریفونا کال دا سے خلق ورسر جیل کیو چاہوی دا بزرگانو صفتونا کال دا سے خلق ورسر جیل کیو چاہوی نور چوک منلیو بل چا صفتونا کال آغا ورطوی ارباب متفرقون خیرون ام اللہ الواحد القہار اے زماد جیل ملگرو آیا بیال بل خدایان کرے کہ آغا یو چی آغا دیر لوئے ہر چی شیبان دے قدرت لرلو والا دے دا ہر یو سیز دی زان زان لزم مدارنی ولے ہر خبرے کے زان زان لمنڈے واہے کلا رزے کلا دا درخواست والا پس منڈے واہے کلا چپلیو والا پس منڈے واہے کلا دا جیل دروغا پس منڈے واہے کلا بل بزرگ پس منڈے واہے کلا بل بابا پس منڈے واہے اللہ فرمائی ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار اے دخلے بندگانو تاسو یو حقا اللہ ولی نمانے چاگا دا ہر چیشی ذمہ دار دے کور کی دن نکینا بستر کی دن ناغتا آوازو کا اے اللہ فلانے کار میں ترسرا کا اے اللہ جنت را لرا کا اے اللہ دا مصیبتنو نمیں وساتا اے اللہ دا مشکلاتو نمیں بچ کا اے اللہ دا مخلوق زڑکی رحم پیدا کا کم ظالمان چھ ماں باندے ظلم کئے کم چھ ماں سر زیادے کئے اے اللہ دا غزلونا واروا اے اللہ دا دشمنان غزلونو کی مال خیر پیدا کا نہ منڈ کول غواړي نور پسې ترړې کول غواړي نور پسې یو درته ورتلل غواړي ادا سے ذات دې چې هغه له دروازې ته کولو ضرورت ادا سے ذات دې چې هغه د پاره جمعات ته دتللو ضرورت هغه داسې ذات ته چې بیت الله ته دتللو ضرورت او که فرض در باندې راغلو هغه ځان له خبره ده خو چې مشکل دی هر ځای کې درله پېښ شو نو بس جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی داسې رب دے دمرا نزدے دے نحن اقرب الیہ من حبل الورید اے انسان
چې ده تالا زه د هغې شارک نم ډېر نږدې یم تالا د سوال کولو هډو ضرورت نشته ستا زړه کې دننه چې ارمان پیدا شي زړه کې د دننه توقع تمنا پیدا شي الله فرمایي تا په ژبه لا نه ده راغلی ستا داسې رب دی چې هغه توقع هغې ارمان او هغې دعا او هغې تمنا نه دی خبر دی چې کومه د زړه کې راغلې ده بلکې دا خو لا پرېږده سل کاله مخکې وروستو به ستا تمنا ستا زړه کې راځي ته به سل کاله بعد پیدا کېږې بیا به لویېږې بیا به د یوه تمنا زړه کې راځي ستا رب سلو زر کاله مخکې په تا تمنا باندې خبردار دی داسې ذات دی نو هغه ورته وایي چې خلقه ولې تاسو د بل چا عبادت کوئ ولې مو هر یو دروازه ټاکلې ده یوازې یو الله ولې نه منئ بیا ورته وایي ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم وآباؤكم وما أنزل الله بها من سلطان اے قومات تاسو چی چالا چگے وائے تاسو چی چاکرا مدد شاوائے چانا مسلکی خیر و شر تڑلے رے ما تعبدون من دونه تاسو چی خبر ملے اللہ نا بغیر دبل تاسو چې سرخ کته کوئ الله نه سوا بل چاله تاسو چې چغه وهئ الله نه سوا بل چاته تاسو چې را مدد شوئ الله نه سوا بل چاله تاسو چې شفا غواړئ الله نه سوا بل چانه تاسو چې اولاد غواړئ الله نه سوا بل چانه وما تعبدون من دونه الا سميتموها انتم وآباؤكم تاسو چې څوک منلی وي هغو له تاسو نمونه ایښي او ستاسو پلارانو ورته نمونه ایښي وي هغه نمونه الله د طرف نه د هغوی تاسو ورته د تبې ذمهوار ویلی دی په ایمان وایه الله ورته تبې ذمهوار ویلی دی تا ورته د تبو ذمهوار ویلی تا ورته د ننکیو ذمهوار ویلی تا ورته د اولادونو ذمهوار ویلی تا ورته د حاجتونو پوره کولو والا ویلی تا ورته داتا ویلی تا ورته گنج بخش ویلی تا ورله بل نیکه بل نیکه نوم یې خیر الله فرمایي دا کم نمونه چی دی سمیتموها انتم و آباؤکم دا نمونه تاسو استاسو پلارانو ورته ایښي دا نمونه د دوی خپله نوي ما انزل الله بها من سلطان الله فرمایي دا داسې نمونه دي دا تاسو چې کوم ورته ایښي دي دا پلانې او ذمهوار دا تاسو ورته ویلي دي لوی ځوان دا تا ورته نوم ایښی دی پیرانو پیر دا تا ورته نوم ایښی دی دستګیر دا تا ورته نوم ایښی دی ټک پټک بابا دا تا ورته نوم ایښی دی کرړی نیکه دا تا ورته نوم ایښی دی ګمکول شریف دا تا ورته نوم ایښی دی سیال شریف دا تا ورته نوم ایښی دی فلانی بابا دا تا ورته نوم ایښی دی فلانی مبارک اللہ اکبر اللہ فرمائی ما انزل اللہ بها من سلطان هیچ قسم تا دلیل پا دے خبرو باندے آئے ہائے تچی چالا ولی وائے تچی چالا بزرگ وائے تچی چالا دا خکل پرددار لور لگے تچی چالا دا خکل پرددار خزلے گے تچی دا خکل پرددار خور لگے اور دا کم تما و کم امید باندے لگے اللہ فرمائے دور قرآن و لٹوا دا محمد مصطفیٰ فرمان و لٹوا دے خبر باندے بہیس دلیل پیدا اس دلیل پہ نشتا اسی خپل خور مور ولی بی زکا کر زمان وطن کے یو سڑے و لیونے ہو روڈ کی بگر زیدہ سخا پرگندہ
داسې رښتیا لیونی و، دا نه چې کني خلک د لیونی نه کله کله اولیاء جوړ کړي. د الله دوستان لیوني نه، د الله دوستان خیرن او خچن، د الله دوستان هلکه ته خچنې ښځې سره یاري کوې؟ جواب راکړه. خچن سړي سره یاري کوې چې هغه نه بدبویي ځي. پر زیارتونو کې یو ملنګ ناست وي پرتوګ بیلې او ایرپورټ به ښکاري، خلک وایي چې دا رسېدلی بابا دا په څه شي رسېدلی دی؟ خو لیونی دی. نو هغه لیونی به په روډونو ګرځېده. زمونږ وطن ته چېرته یو افسر را بدل شوی، قبایلي علاقو کې خلک اکثر ښځې بار نه وباسي. بس بیا چې کله خیر ته راشي بیا دا اثر ورو ورو ختمېږي. کلو کې دا غیرت لاوي. نو هغه د خپله ښځه ځان سره راایستې وه او ګاډي کې مخکې کېنولې وه. نو دا ډېره ناشنا ښکارېده. نو دا لیونی منځ روډ کې ورته ودرېده، لاس یې ورکړ. نو هغه افسر ورته ودرېده چې یو خو روډ تنګ دی هسې نشي تېرېدی، او بل هغه زړه کې سوچ پیدا شو چې دی به ماله اوس څه وایي. نو چې کله ورته ودرېده ورته وویل چې حاجي صاحب دا ستا ښځه وه؟ هغه ورته چې دا زما ښځه ده. هغه ورته چې ډېره ښکلې ده، ځان له یې پټه ګرځوه، ښه مونږ ته یې مه ښایه. د زرګونو خبره یې ونه وکړه، قیمتي خبره یې ونه وکړه. نو الله فرمایي دا ښځې پټې وساتئ. دا زنانه ډېرې قدرمنې دي، دا ډېرې حیادارې دي. ښځو کې ډېره لویه حیا ده، ښځو کې ډېر زیات دین دی، ښځو کې ډېر زیات غیرت دی. ته چې عربو ته لاړ شې 2 کاله 3 کاله تېروې، ته په عربو کې څه نه کوې. دا خو ډېرو خلقو ته پته ده. کم نمونه وخت تېروې، کم چوک باندې چې ښځې ځي او راځي، تا چې چوټي وشي هغه چوک دې نیولی ولاړې پکې، نور څه که نه شي کولی، خو پردی ښځې خو وینې. مخامخ یې وینې چې کله مخامخ در باندې را روانه وي، سترګو زنا کوي، نور دې وس نه رسي. بیا چې شاته روانه شي شاته یې ګورې، هومره یې ګورې چې مخامخ بله نه یې راغلې. ته چې 2 کاله سفر کې تېروې، 3 کاله سفر کې تېروې، 4 کاله سفر کې تېروې، ته څنګه تېروې؟ برطانیه کې څنګه تېروې؟ امریکا کې څنګه تېروې؟ اټلي کې څنګه تېروې؟ دوبۍ ابوظبي او سعودي کې څنګه تېروې؟ دا تا له پته ده او ستا ملګرو له پته ده او رب العالمین له پته ده. او ستا ښځه په کور کې څنګه وخت تېروي؟ ستا ښځه 4 کاله تا له پټه پناه ناسته وي، ټولې دنیا نه ځان ساتي، سړو لیدلو نه ځان ساتي، نه ورته ځان ښایي او نه هغوی ویني. نو ښځې حیادارې مه یې بېحیا کوئ. د الله کتاب ولولئ چې خلاص شئ د دې پیرانو نه، چې خلاص شئ د دې غلو مولیانو نه، چې خلاص شئ د دې تعویذګرو نه، چې خلاص شئ د دې چلولیانو نه. تباه کړئ تباه. اللہ فرمائی ما انزل اللہ بها من سلطان. تچے کم نور تک دے دے خلقنا اور کم کار چھے کرے، کم اتما دے دا دے بابا گانونا، چالا دے بابا نم یہ خیرے، چالا دے باچا نم یہ خیرے. بابا و بچا چیشی بچا دے چالو اے خلقو دا نمونا تاسو اخیری مغلے گے پدے شاگانو باندے. بس پختنو کے اور نن سبا پاکستان کے لیے شاہ ورطاو کا خر روانی ورطاو ہے حمار شاہ. بس خر کی بے پا بزرگی میں حمار شاہ گوڑا شریف. اللہ اکبر. اللہ فرمائی ما انزل اللہ بها من سلطان. اللہ کو دے باندے حس دلیل نظر آلے گلے. اے خلقو کم چیز نچے اللہ نظر خبر، اللہ کے دلیل نظر آلے گلے. بل چوکشتا سے داخل خبر بھی وغیر جوڑ کی. اللہ اکبر. سمرا صفا خبر ہے خوچے رچاس ورطا لکوزیگی نمون چوک. بہرحال اللہ فرمائے للحکم الا للہ امر اللہ تعبدوا الا ایاہ ذالک الدین القیم ولكن اکثر الناس لا یعلمون. یوسف علیہ السلام والی چھے خلقو یو اللہ منے دیر ربوبیہ رب ارباب
دیر باباگان منی سے بس زمانگا غیو اللہ دے اغتا عبادتو کے تاسو چھ چا عبادت کے چانا دا خیر و دا شرط ملرے دا نمونہ ورطا تاسوی خیری دا بابا ورطا تانمی خیرے دا باچا ورطا تانمی خیرے دا گورا شریف ورطا تانمی خیرے دانا نکے بابا ورطا تانمی خیرے اللہ فرمی چھ اختیار نشتا مگر صرف اور صرف دچا دے اللہ تعبدو الا ایاہ امر کرے دے رب العالمین چی تاسو با عبادت نکے تاسو با چگا آواز نکے مگر صرف اور صرف چالا بے کوئے ذالک الدین القیم اللہ فرمائی چی دانے غلار دا چی یو اللہ امنے یو حاجت رما امنے ولیکن اکثر الناس لا یعلمون اللہ فرمائی لیکن افسوس خبر دا چی دیر خلق کوئی گنا دیر خلق علم نلری اگوی پخپلو خبرو باندے لگیا دی بابا گانو او نکنو نچے کمی ورطپاتی دی آغا منی انشاءاللہ قرآن دوئی کم انشاءاللہ واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد